بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د نخ منصر زیم له هزلی او زیم زاهد میرو خیل دت سی د ریډیو سیزونو د حدود او قیود وی بالکل زمون مخکې بدی پروگرام کې مخکې مفتی سی پروگرامي یقین اوسه ته کمنه سوک د مفتی سی متعلق مطلب د دغه علم متعلق څه تاسو کی زه به تخکارا انکار کوم چې آشنا دا نه زما کار دی نه دا زما اکسپرتیز دی او نو زما د دې سیس جواب ورکولو ځان اهل ګنم. مفتی صاحب دې علم حاصل کړی دی هغه تعالی جواب درکی هغه دا علم ماهر دی دا ماهر دی زما ماهر نه ما د سیاست یا د خپل د طرز حکومت د دې یو طالب علم طالب علم نه مونږ بالکل نو ما سره د مفتیت سره ډیګرشته او کدی کې ست تاسو کې نو زه تا ګایډ کولای شم چې دا فیصله دیږي کې شوی و ولی کولا دا غوی خپل دغه وا خو زه به تاسو چې دا په کم کم کاته کې شوی و او د دې په اثرات سره تللې شي چې کوم سیس کوم زاید سیب د خپل حدود او قیود نه سیوا شي نغه کس په لیونه وي زمونږ نگران صوبای حکومت پرون د کابینې اجلاس شوی دی لکه زه تاسو چې د کابینې د اجلاس شوی څنګه د کابینې اجلاس چې شروع شو نو خو د کابینې د اجلاس صدارت وزیر اعلی صاحب نه کو هغه خپل خصوصي اختیارات خپل خیر او چې کوم صوبایي نگران وزیر د مسعود شاه باچا غلا ورک د رول اف بزنس 1985 د سیکشن 22 مطابق د آرټیکل 22 سیکشن 3 چې کوم دا غي سیکشن 2 غلی بناو هغه له اختیار ورکړ هغه د اجلاس صدارت کو چې څنګه اجلاس شروع شو نو ویل چې جی فیروز جمال شاه کاکا خیل صاحب تلک د خپل لدی دغه حساب کتاب بیان که صوبې کې څه چل دی نغه شروع شي چې جی دا څه چل دی چې صوبه کې خو موږ سره نه پیسې شته دی او نه موږ سره د پیسو کولو څه حساب کتاب شته دی موږ تنخواګان هم نشو ورکولی دا نشو ورکولی سیکورټي هم نشته او سیکورټي چې کوم دی موږ روزانه یو دوه درې پولیس والا چې کوم دی هغه وجلې کیږي او پولیس په فل کیپیسټی کې لګي دی وارډینګ دی پولیس هم دغه کیږي او فوجانو باندې هم حمله کیږي دا حمله شروع دي او کیږي نو ښه نام ټیک شو اوس داسې چل دی دا اوس ته خپل سیناریو پیش کړي چې ما سره کوم حالات دي په ویر دا صدر پاکستان نه دی ګوره دمو انتخاباتو تاریخ ورکړي ته خو بالکل ځای ته کړی دی الیکشن اکټ ته لاړ مخامخ وکیل دی هغه ظاهره خبره نه نه دی ته لاړ دی او تاسو ته پته ویشته دا صدر پاکستان نه دی دا د پی ټی آی ورکر دی دا که دا خبره څوک کوي زید صاحب وزیر اطلاعات او نگران نگران نور نوم نه نگران وزیر دی دا هغه کوي هغه وایي چې یاره داسې چل او تاسو ته به پته شته ګوره وایي سپریم کورټ چې کوم دی دلته په انتخاباتو کې څه کار دی انتخابات کول خو د الیکشن کمیشن پاکستان کار دی ټیک ده نو د سپریم کورټ په دې کې څه کار دی نو د دې وجه نه وایي موږ داسې چل دی چې موږ به نن د کابینې اجلاس په دې خبره اتفاق کوو چې یاره د خپلې ادارې چې کوم دی د خپل حدود او قیود کې یو ادارې به حدود او قیود کې اوسېږي څوک به اوسېږي دی چې سپریم کورټ صدر پاکستان دی هم د خپل اختیار نه تجاوز نه کوي او پنجاب کې د الیکشن نه کیږي ٹھیک شو او پنجاب کې د الیکشن نه کیږي صحیح ده پښتو کې یا به مې لیونې ده په شینجه به باتینګړ غواړي لکه د نگران حکومت کار دی نگران وزیر صاحب چې کوم دی هغه شروع شو شروع شو زید صاحب نو دغه اوس خبره واوره نگران حکومت وی ده صوبای حکومت ده دا کوم چې نه حکال حکومت لري پی ټی آی سلیکټډ دی ټیک ده دا سلیکټډ ټکی چې استعمال کړو دا بلاول بوتو زرداری سره او دا دا کوم پارټي و مخکي فیروز جمال شاه کاکا خیل دم پیپل پارټي پیپل پارټي نه الیکشن ته ولا الیکشن ته ولا فیروز جمال شاه کاکا خیل چې بریفینګ ورک کابینټ د بریفینګ په حقلا چې کو سوري د کابینټ د میټینګ په حقلا دغه لګوري فیروز جمال شاه کاکا خیل د نگران صوبای حکومت ترجمان دی لګ د الفاظ انتخاب وګوري پرسوں میں نے 50,000 روپے کا خود اپنی جیب سے پیٹرول ڈالا گاڑیوں میں مثال آپ کو دے رہا ہوں یہ نہیں کہ مطلب یہ آپ کو وہ نہیں کرنے کی کوشش کر رہا ہوں بات یہ ہے نا سر کہ جس طریقے سے صرف یہ منسٹروں کی آپ بات چھوڑیں ڈپارٹمنٹس میں لے لیں میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں کہ ڈپارٹمنٹس میں پیسے نہیں ہیں پیٹرول ڈالنے کو تنخواہیں نہیں ہیں
जितने भी काम हुए 8-8 महीने हो गए, 6-6 महीने हो गए, वजह ये, आप स्टेटिस्टिक्स निकाल लें, आप देख लें जो फाइनेंस चल रही है, आप देख लें जो हालात चल रहे हैं। तो इन लोगों को ये हमारा मैं नहीं बनता है कि वो मिसाल सिलेक्टेड जो है जो आए थे पिछली हुकूमतों में, सिलेक्टेड बात करें और मुल्क को बैंक्रप्ट करके और हुकूमतों को बैंक्रप्ट करके चले जाएं। उस सिलेक्टेड में हमारे निगरान में कोई फ़र्क नहीं है, वो भी सिलेक्टेड आए थे और हम भी सिलेक्टेड आए हैं, फ़र्क क्या है हमें उनमें। हम कोशिश ये कर रहे हैं कि इलेक्टेड को हुकूमत आए, इलेक्टेड लोगों की नुमाइंदगी करे, लोगों का एहसास रखे, लोगों का जो है वो मुस्तकबिल के बच्चों का सोचे। कोशिश हमारी ये है कि ना वो सिलेक्टेड हो ना ऐसी सिलेक्टेड हो, कोई सिलेक्टेड नहीं और इलेक्टेड हुकूमत हो। अल्लाह ऐसी सिलेक्टेड हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के बच्चों को कभी फिर ना दिखाए। अमलन जो है अमलन ऐसी हुकूमत आनी चाहिए, फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो, लेवल प्लेइंग फील्ड हो, अवाम की नुमाइंदगी करे, अवाम की तड़प रखे, हम उनको फैसिलिटेट करें, इलेक्शन हो। इलेक्शन एक्ट 2017 सेक्शन 230 दागे मुतालिक चिकम रूल्स जुड़ शुवी दी दागा दादी जाहिद से चिनिग्रान हुकूमत चिकम दे टू अटेंड डे टू डे मैटर्स रोजमर्रा मामूल बकई बिल्कुल तनख्वाह राजी چکم ترقیتی منصوبی دی جاری ساتل دی ڈے ٹو ڈے دام دی لحاظ سے لگا پبلک سروس کمیشن دا غین حکومت نمخ کی کم تعیناتی انی کڑی دی دا غی حوالے سر سے فیصلے راشی کدا غین نمخ کے سٹینڈر ریمائنڈر ایشو دی مثال بطور پاغ حکومت کی وغا شو دی راغی دی کدا غین نمخ کے چتا سلیکشن بورڈ اجلاس شو دی ترقیاں نے چا شو دی دا غی تعیناتی انی کولی مثال بطور بن بلوی اسسٹ دا الیکشن کمیشن اف پاکستان ٹو ہولڈ الیکشن اکارڈنگ ود لا معاونت پکی دے الیکشن کمیشن اف پاکستان 2017 دا ایک دلال دے او دا این دلال دے بلوار زاہد سے ٹو ریسٹرکٹ اٹ سیلف دی ایکٹیویٹیز دیٹ آر روٹین نان کنٹروورشل اینڈ ارجنٹ نیچر ان دا پبلک انٹرسٹ ریورسیبل بائی دا فیوچر گورنمنٹ الیکٹڈ افٹر دی وسر پاغ پیسلی کے لحاظ سے دعوام پا مفادو کی چھ اغا مثال پتوریو خو کا امرجنسی سراشی خود تیر حکومت فیصلہ بسنا کئی دا ریورس نشی دا ریورس گرزو لینشی پالیسی میٹر سے کمی دویس ریورس کا زائد سے او کنٹرورشل بمنی غیر متنازب بمنی اور دی دویس متنازب بنی سوری دل دے اختیار چا بر کڑے دے چھ تو دا خیبر پختونخوا دا اولس منتخب حکومت تا لحاظ سے گورا اگر چی دی تا چا بلاول بٹو زرداری سے چی سیلیکٹڈ لفظ استعمال ہو جاتا اس تو ویم کنا نو اگر سیلیکٹڈ اگر چا سیلیکٹ کڑیو اسٹیبلشمنٹ سیلیکٹ کڑیو کنا نو دی پخپلم دا ویل چی منگم سیلیکٹ یو نو دا دینا پتہ لگی چی دام اسٹیبلشمنٹ سیلیکٹ کڑی دی پا دی شو کی ماو تا ڈسکشن کو سمرا چی زخبر کو ماو عمر تا سر مختیار زمان یو خبر پا دی شو کی مکمل رد کولی مشیز استاغ پانے میں اختلاف ساتو منگ ساتو بلکل بلاول بٹو هم د اق قومی اسمبلی ممبر و د کم چی عمران خان سے ممبر او سم اگر ټول سلیکټډ اسمبلی دا ټیک شو وزایت سے بار خیر دی نم د سلیکټډ نه دا نو هغه ته دی ایم ان ای بل ایم ان ای ته ویل لې ټیک دا ته دې سیات څه دې نگران حکومت نه ایم ان ای دی دا د هغه سره سټیک هولډر دی دا د هغه سره منتخب شوی بیا سی دې په بل حکومت او خبر هم نشي کولای 2018 کې دا پش پغم نمبر راغلی په خپل حلقه کې نہ مطلب دام دے لحاظ دے چہ دغه میں خبر وکړي سابق حکومت والے سره دو ویل چې مونږ یو د عوامو منتخب نو د عوامو توهین دی خبر پختونخوا کې سلیکشن نو شوی خلکو ووټ ورکړ به ور زید سے وای بل بی امپارشل ټو ایوری پرسن اینڈ پولیټیکل پارٹی غیر متنازب ای او لکه هر یو سړی ته جانبدار به هر سړی ته هر سیاسي جماعت پولیټیکل پارټی ته د کیئر ټیکر ګورنمنت شل ناٹ اوس بس سره باندې کیږي شل ناٹ کنه دوست شل ناٹ واورا ویل نه دی شل ټیک شل مطلب خامخا بدا کار نه کوي دا بس سره کیږي بالکل ټیک میجر پالیسی ڈیسیژن ایکسپٹ اون ارجنٹ میٹرز ګورا سیلاب را لې زلزلہ را لې نو پدې کې دا ویل شي چې ایمرجنسی ولګي ایکسپٹ دغه نه علاوه چې د نور دې اس قسمه پالیسی میټر د صوبایي حکومت سابقه دې پګه ګوتې نشي والے ٹیک ان ا ڈیسیژن ٹو میک دی پالیسی دیٹ مے ہیو افیکٹ اور پری ایمپٹ دی ایکسرسائز اف دی اتھارٹی بائی دی فیوچر الیکٹڈ گورنمنٹ دراتلونکی حکومت مطابق هم دا فیصله لیش کوله
پالیسی نہیں شی جوڑ رہے پاگی اثر انداز کی دے نہیں شی کنا انٹر انٹو میجر کانٹریکٹ اور انڈرٹیکنگ اف اٹ از ڈیٹرمنڈ ٹو پبلک انٹرسٹ بالکل دا ہا فیصلہ نہیں شی کولے اور نہ دا کے متعلق سو ٹینڈر منڈر جاری کولے شی کانٹریکٹ نہیں شی کولے مائدی بلا بلا سیزن دی سی فیروز جمال شاہ کا خیل سے د خپل اختیارات ما دا کوم نه ځان نه زنم دا ما تاسو ویل چې رولز دی د کیرټیکر ګورنمنت د الیکشن اکټ 2017 مطابق او به تاسو ما دا غیار فیروز جمال شکا کاخیل صرف دا خبره نه کوي فیروز جمال شکا کاخیل زب نن وای چې صدر پاکستان په پا عملی توګه په کار دی چې دا د وفاق علامت دی خدا د وفاق علامت نه دی دا یو پټه خالص ته لګیا په دې کې څه شک نشته دی زید صاحب نه زه په دې کې اختلاف ساتم په دې کې نه ته اختلاف نو له هغه څخه ماته دا وایي اوس پورې چې کم صدر راغله دا کم پټه سره تعلق نه لري دا خبر نه دا بار نه روچت کړی فاروق لغاری سوکو د پیپل پټه یو کړه راوستي بالکل رپیک تارل صاحب وا وا دغه د پټه د فیروز جمال شاه کاکا خیل پټه آصف زرداری صاحب آصف زرداری صاحب د پټه چیرمن نوشت یس کوچر شریک چیرمن وسم دی او پرخه نه او پارٹی دار تو ہے عملی تو کا د زرداری سے په وخت کې د اختیارات سر چشمه یوسف رضا گیلانی کو زرداری زرداری سے بوله حاسب خو هغه سره کار سره اختیارات چې دی یوسف رضا گیلانی تور کړو باقي ټول فیصله هغه کول ټیک شو دا تاسو ته پتا په سن کې چې د وزیر اعلی قائم علی شاه چې لره کو چې کله ډیر زیات حالات خراب شو مراد علی شاه را وستا دا فیصله چا کړو یوسف رضا گیلانی کړو کدا زرداری سے کړو په بلوچستان کې چې کله د حکومت ته تبدیلو د اختیار دغه راته چې کله هغه سشي رئیسانی چې لري کو دا غیر اختیار چا کړو زرداری سے کړو اوس واره ټیک شو صدر پاکستان منتخب شوی د سو کالو د پاره د زیات سی پنځو کال او دغه مدت په ختمي کې 25 ستمبر 2023 ستمبر د رسلور میشتې د رسلور میشتې ټیک شو د دې وجه نه هغه منتخب صدر دی بالکل سلور مونږ سملو منتخب منتخب کړی او قومي سملې او سېنټم د سیم نه دی زید چې دا ټول ملک صدر دی ټول ملک صدر دی که څوک خو خلو که چا خو خلو صدر مملکت دی مملکت او اوریجنلی اوریجنلی چې دی له حساب هغه د ملک اوریجنل چیف ایگزیکټیو چې کوم دی هغه صدر دی او کمانډنټ ان چیف هم دی او د فوجانو مشر هم دی د درې وړو فوجانو مشر دی فوجونو ټیک شو او ست هر قانون تر هغه پوری نه قانون کیږي تر سو پوری چې پیغه سد نه کړي دای دستخط نه کړي فیروز جمال شاه کاکا خلوی چې نه کړه دام غلطه فیصله کوي په خپل نگران ناس دی دا داسې چلو شي کړه دای چې تا د جلال آباد نه وساله راشي او تا ته د شناختی کارت حساب کتاب برابرې نو ته په پوره خواندې چې خدای نیک بخته ته د کوسماته راځي او ماته دلته اختیارات او د دې دا شي زنه ته ماته کله اسه وی ک لایټر نوٹ باندې کابل یونیورسيټي کې وی ولکو هغه بار کال فیل کې دو نو چې هغه فیل شو نو هغه بیا رزلټ نه منو هغه به زینه منم نو بیا دا غنوم ګل مرجان نو بیا وخل کو ګل مرجان نه منی نو چوس ګل مرجان نه منی له اسیم نو آئین او قانون ګل مرجان ګل نه کته ته روز دی او وکیل له بیرستر دی چې خپل بل له حساب دانن چې د کوم خبرې وکړي دا پرون کابینه کې نه ډیسک شي د ته پکار وي چې 1 پوینټ ایجنډا وا د صرف 1 پوینټ ایجنډې پورې محدود وي دوه ورځې چې صبح د معاشي مشکلات سره مخ مخ مونږ دا خو ټیک خبره ټیک ام نو منصور دی حالم خراب دی روزانه پولیس او فوج انبري روزانه خلکو نه موبایلونه خلی له حساب نور پته نه لګي قر موبایلونه غلاګان ډېر شي وی دی او دا هم تخکاری دا و چې را داسې چل دی چې ادارو چې رقم فیصله کړی نو مینه دی واسطه ادارو چې رقم فیصله کړی دی نو دایم د خپل حد نه تجاوز کړی دی سپریم کورټ اف پاکستان یادې له حساب سپریم کورټ اف پاکستان یادې بالکل نن رپورٹ شوی دی اخبارو کې د پریس کانفرنس کې کوم د دینه مخ کې د پرون کابینه والا اجلاس رپورٹ شوی دی او هغه چې پرون کم ټیکرز جاری شوی وای کی باقاعده لیکلی و چې سپریم کورٹ باندې تحفظات دي زموږ او ته چې سپریم کورٹ باندې زموږ تحفظات دي دا کوم حکومت وای ځای دی نگران نگران کیر ټیکر کیر ټیکر زما تاسو څه کوي ما چې هغه د شکسپیر ډرامه د جولیس سیزر په هغه کې چې کله هغه سپیچ شروع کړي د مارک انټونی او د سیزر دا سوري د بروتس نو پاره کې بار بار و چې بروتس از ان انډربل مان نو زه وتا ته بیا بیا و ما چیرې دا چا ویلی نو تبرا ته نگران حکومت ویلی اوس دا وې فیصله نگران حکومت کوي او دا سم د حکومت ته وای دا نگران حکومت په پاپ کې کوم سم د حکومت نه استه دا غنه ډیمانډ نه کوي
چې خدای ته وګوره مالا د پن بجلی منافق په حق راکا کم چې تا په تیر یو کال کې 62 ارب روپۍ جوړیږي پاغي کتاب مال صرف یو ارب روپۍ راکړي کم چې حمایت الله صاحب د دې وزیر دغه با کېده دا خبرې کوي کوي ټیک شو وفاق ته لګه او پر کابینټ په اجلاس کې وکړه په وان پوهیږي نه منظوري ورکړه مطالبه نه منظوري منظوري منظور ورکړه چې مال خپل کابینه کار مطالبه کول نه دي لحاظ مطالبه خو بار چې مظاهره کوي هغه مطالبه کوي لحاظ دا کابینه زه به تم نگران ده وفاق ته مال پیسې راکا خط لګه مونږ ته سره ویل لحاظ خط لیکل تا لاړ شو په سبا ته وایا دا وایي چې ما خطونه لیکلې دي خطونه داسې نه کنه خطونه خود یو فارمیلټی پوره کړو اوس واره زید صاحب ولې کوته چې ستا په فیډرل اسایمنت کې ماته 24 ارب 90 کروڑ روپۍ وفاق ته پدې پیسې خپل را کماله پی ایس ڈی پی پیسې را کا پی ایس ڈی پی پند را کا چې پی ایس ڈی پی چې کبا تا مال خپل مخرکو اته د نش برابر او دا غین از غټه خبره ده چې پی ایس ڈی پی او دا نور چې کم او د عمران خان سه پوښتو کې کم پیسې راغلي محکمه خزانه ته وغي په خټه یا چولې ده نو دا ورته وای خپل وزیر خزانه ته چې پیسې جاری کا ته پته شته پی ٹی آئی په دور کې با پر اخری کال کې موږ ته څومره څومره روپۍ ماهانه د پن بجلی کې جاری کېدې زیات سے ماهانه تین ارب ماهانه موږ ته جاری کېدلې هر میاش په خیبر پختونخوا ته د پن بجلی منافع تین ارب روپۍ دا جاری پن بجلی چې کوم بوبو جوړي دوبو جوړي ټیک شو زیات سے او په دې کې د پنجاب لوبي چې کوم وي سخت مخالفت زموږ د سوبې کړو زما بیا ویما ما تا د هغه یو ډیپټی سیکرټری چې کوم په فینانس ډیویژن کې ده او هغه ما ته ویلې چې دلته شدید مخالفت وشو دی خبر پختون خاطر دی پیسو ورکول ټیک ده خو شوکت ترین ویلې چې نه کومې سوبې چې زما منتخب کړې ما زړه سره به وفای ته شم کولی ټیک ده زما غیله ده پیسې ورکوم او ضرورت جوړو ما دا هغه ده خدای دا حکومت ته پی ٹی آئی نه ضرور جوړو ما چې دا زما د کنه منو چې دا باقاعده دا پروسس چې کوم دی ریګولر رواني زید صاحب ما صوبې ته د مارچ او د اپریل د آیل اینڈ گیس د رائلٹی 9.50 ارب روپۍ نه دی راکړی شوی لحاظ صاحب یو خبره بل هم ده بنیادی چې دې ته کوم خبره ده بنیادی خبره دا ده ګوره چې کیرټیکر ګورنمنټ کله راشي نو د رولس چې کله اپلای شي د الیکشن کمیشن آف پاکستان دا په 22 جنوري جاری شوی دی ٹھیک ده دو صفحې رولز خط یا رولز دي که نه یو قسم د هغې نشاندهي ده په هغې کې لیکلی شوي دي د هغې نه مخکې لحاظ صاحب چې کله د حکومت څنګه ختم شو نو محکمه خزانه یو لیټر جاری کړ هغې کې دا وویل چې ټول ترقیاتي فنډ چې دی دا منجمد شو د دې ول دا خیال و چې لکه څنګه منتخب وزیران چې دا خرچې کوي دړه دړه وخوا دې خوا کوي دا به مونږ هم کوو دا به مونږ هم کوو لکه مثال په تور منصوبې به منظورو لحاظ صاحب ما نن سټوري په دې کړی وه چې تاسو په کتلې مې چې یاره دوی سره تیلو پیسې نشته دی نو مخکې به دا و لحاظ صاحب چې 600 لیټر تیل به وزیر ته میلاوېدل ٹھیک شو نو هغه محمود خان صاحب چې کله د تیلو بحران مالی بحران راغی نو محمود خان صاحب ویل چې دا 300 لیټره کوي نو 300 لیټر خو به وته د هغه اسټبلشمنټ ډپارټمنټ نه میلاوېدل خو دې کې به داسې و چې دوی به د خپل ګاډي ولېږل نو نور فنډونه خو ګوره پروکیورمنټ خریداري چې کومه ده یا انټرټینمنټ فنډ او یا نورې چې کومې پیسې به پرتې وي نو دوی به خپلې محکمې سیکرټري ته وویل وشه دا تیل را واچوه که نه نو هغه سره به فنډ اوس خو ټول ټولې شوبې بندې شوې دي لکه د خریدارۍ غم بند دی پروجیکټ هم بند دی ڈی جی سره هم پیسې نشته ڈی چوګانو ڈی سی ګانو سره هم پیسې نشته د ڈی سی ګانو سره چې کومې پیسې وي هغه هم اکاونټ 4 نه راوړل شوې دي اکاونټ 1 کې پرتې دي محکمې خزانه سره ټولې ضلع داسې پرتې دي نو اوس دې ګاډي ولېږي محکمو ته لحاظ صاحب تیل حل واچوه دا دې چې خبر وکړه چې ډپارټمنټ سره هم پیسې نشته دي نو ټوله مسله دغه تیلو ور جوړه کړې نور څه خبره نشته لحاظ صاحب 50,000 وایي چې خپل جیب هم تیل واچوه د نگران حکومت کار چې کوم دی هغه څه شي په پرون په کیبینټ کې یو سوال پورته شو د وزیر نوم بلاله مزه کې چغر ته ډیر په چې زمانو مالا ما سوال پورته کو او هغه سوال پرون تاسو پورته کړی چې نه وې دن بعد بس کیږي 27 اپریل نه پس بس کیږي له هغه ته وشه زمون بس څه چل وی من با سوال دغه دی سو حساب کتابي یو خدا دې چې په دې سیس باندې لګ کلیر کېدل پکار دی ځکه چې اسې نو مونږ یو پینځ شپږ میاشتې تیر کو او پینځ شپږ میاشتې پس
سپریم کورٹ فیصله وکړي چې د دوی کم ناستو د دوی نه واپس ریکوریزم وکړي نه نه نیب لحاظ نیب انټی کرپشن نه نه او ریکوریزم ته وکړي او د دوی چې کم ګاروم کمونه پورته کړی دي نام نه لیند وایي لحاظ صاحب کده دې نه مکه سپریم کورٹ څه فیصله ونه کی کنه ګوره دا یو اختیار چې کم دې کین خاموش ته تشریح بداغه نه پس سپریم کورٹ کوي ټینګ نو بیا به 27 اپریل نه پس دې کدی عدالت څه ټیم ورنه کړي لحاظ صاحب د دې هر فیصله چې دا نه لیند وایي دا ختمه ده په هغه په جواب کې موصوف صوبائی وزیر فیروز جمال شاہ کا کخیل سے وہی چھ قانون زپے گا من پا دیوان نے لیا سب دا بیرسٹر یہ اوڑ کے وضاحت کم اوڑ کے وضاحت کم دقا چھو گاندی سے ٹول دنیا پی جنی اگر وکیلو اگر چھو ہی ما بار اٹلاو کلا بیرسٹر شو مزکلا نو ایزا چھو ہندوستان ترالا منو بیا دا دی دا کم قوانین چھو پا پاکستان و ہندوستان کے لاغو دی دی بانے ویزا نو پوئی دا ما نو ایزا غیر پاس ما بیا چھو دے بی ایل ایل بی اوکلا نو بیرسٹر جمال شاہ صاحب چھو دا کم ڈگری غست دا بار اٹلا نا بیرسٹر نو دا دا پاکستان پا دے قوانین سر ندا دا تا پکاری چھو دے دا قوانین پڑاو کی لحاظ سے بیا یو پیرا حضور نو ای دن بعد بس کو نو دو ویلی چر دا گورا سی چل لے چھ دنو ای دنو دا سی اس قید مید نشتا دے او سو پوری چھ انتخابات نی شوی منگ با حکومت کی ناس دا وارا تا دا دا خبر آوا خوب پتر طولو خبر ہوکے زاید سے الیکشن کمیشن پاکستان تیر و رز یو مراسلہ لے گلے دا صدر دا دا غطا قومی اسمبلی سپیکر تا او دا سینٹ چیئرمین تا او حوی تے یو وضاحت کرے دے چی حضور کتا سو باندے بد نہ لگی نو تاسو قوانین تبدیل اختیار ستا اس سارا دے فکر چی تاسو نگران حکومت نہیں ہے انہا نگران اسمبلی دا دے وجہ نا دا انتخاباتو اختیار دا پاکستان دا عین مطابق دا صرف دا الیکشن کمیشن پاکستان سارا دے آرٹیکل 57 دلان دے 57 او 58 کی بیا صدر صرف سارا دے خواهوی چی دا الیکشن کمیشن دا اختیارات مسلسل سپریم کورٹ استعمال ہے دا گوی چی دا سپریم کورٹ چی کم حال یا فیصلہ راغلی دا او دا دینا مخ کی فیصلہ راغلی وا دی الیکشن کمیشن دا خپل حق نا محروم کرے دے ٹھیک دا صدر پاکستان چې کوم دي دغه سره بالکل د اختیار نشته چې د انتخاباتو تاریخ نقاد وکړي آرټیکل 58 کښتا ور دا دغه وی دا غوې چې هغه سره بالکل اختیار نشته دي د دې وجه نه 57 1 او 58 کې ترامیم وشي آرټیکل سکي دا غوې نه د اختیار واغستې دا غوې نه د اختیار واغستل شي او الیکشن کمیشن پاکستان دې امپاور کړی شي طاقتور دې کړی شي مضبوط کړی شي او په دې حق لدی دا ترمیم ضروري شي او مام علم مطابق لا ڈپارٹمنٹ پدی باندې کار شروع کړی دی هغوی چې کوم دی ډیر زر به د الیکشن ایکټ 2017 کې پدی اقل ترامیم هم راولي د دې وجه نه چې دا اختیارات مکمل توګه الیکشن کمیشن خو لاس ابدی د پر بدا زوري ګوره چون کې الیکشن ایکټ 2017 کې چې کوم ترامیم شوی وغه د ټولو پټو په اتفاق رائے سره شوی پای کې پی ٹی آئی شامل و پرون سندھ حکومت چې کوم نه سندھ ہائی کورٹ چې کوم نه نه کسان د پی ٹی آئی بحال کړ نه ایم این ایس د کراچۍ چې کوم هغه بحال کړو نو تقریبا د پی ٹی آئی نه هلس 12 کسان یا 14 کسان را لاله کېناست اوس اومدا په دې باندې بدانو د پی ٹی آئی چې سمره ایم این ایس دا بزی او دا بد الیکشن کمیشن اف پاکستان دی خو مخکې د الیکشن کمیشن اف پاکستان هغه ڈی سی ټوله فیصله دغه کړو نو ادی بوزی د سپیکر سندھ ہائی کورٹ د فیصله چې د بنیاد په ټول ایم این ایس دی او دا بد سپیکر چې کومه فیصله دا به معطل کړي نو دی چې کله اسمبلی ته لاړ شي بیا دا کېدای شي ادروایز بیا نه مني غیله حسب دا هغه اختیاراتو څنګه دی چې دی وخت روان وي او دا عین چې بنیادی کوم ذمہواری دا ان الیکشن کمیشن پاکستان خپل پورا کوي هغه دی وخت نه پارلیمنت خپل پورا کوي نه نگران حکومت چې کوم دی هغه خپل پورا کوي د نخ من روان دي سوي مالی مشکلاتو په خپل خبرې کوو راځو دی وړي شمه مې رسو ویلکم بیک ٹو دا شو زید صاحب د خیبر پختونخوا په سیکرټریټ کې مې نن د یو افسر سره خبرې کولې نو هغه راته وویللې
چې صوبای حکومت هم موږ ته ویلي دي چې په مذهبي یا په داسې غټ سرمانیز چې راځي نو په هغې باندې اکثر دوی تنخواګانې 15 ورځې مخکې ورکوي. نو اختر متوقع چې کوم دی د 22 باندې دی د هفتې په ورځ باندې د دې وجې نه موږ دغه سیس چې کوم دی را ښکلی دی دې اړخ ته چې په 17 نه به مخکې مخکې موږ سیلري ورکوو. واو 17 باندې 17 نه بینکونو ته ځي بس تقریبا اوس سیلري چې کومه په کار ده نو هغه سیلري دپاره تنخوا پینشن دواړه پینشن دواړه هغه به موږ ورکوو خو ورکوو به څنګه پیسې نشته شته ما ورته وویل څنګه پوزیشن هغه وویل چې دې وخت خیبر پښتونخوا 11 ارب روپۍ اوور ډرافټینګ کړی دی کله څه اخیستی څه وایې خرچ کړی دی ما ورته وویل حد څومره دی ویل موږ حد چې کوم دی 31 ارب 40 کروڑ روپۍ دی صحیح نو ما ویل بیا وایي پیسې نشته نو چې پیسې نه وي زه به څنګه سیلري دا ورکړم سرکاري ملازمینو ته نو ما ورته وویل ستاسو حساب کتاب څه دی وایي موږ داسې چلو کړو چې موږ ورته وویلې چې دا پروپوزل دی پر خلکو ته وایي چې لږ ګزاره راسره وکړي نګران حکومت دی هسې هم څه منتخب نه دی نو د هغې څه دومره دغه نه وي هغه ویل چې نه کنه حساب کتاب به یې پکار اوړې هم بند کړي لحاظ سه پیسې نشته او غنم هم نشته دو ورځونه اوړه هم بند دي ما ورته وویل څومره ستاسو حساب ما ته ویل چې زموږ د تنخواه او د پینشن ټوټل بجټ ماهانه 44 ارب 70 کروڑ روپۍ دی دا میاشتې صرف د 5.5 لاکھ تقریبا ملازمین دي د هغې تنخواه 5.5 لاکھ چې کوم دی ملازمین دي او د هغې تنخواه ده او پینشن تنخواه ورکوم ټیک ده دې کې که موږ هېڅ هم نه کوو نو دا به دغه ورکوو نو دا به موږ د وخت نه مخکې ورکوو نو ما ورته وویل پیسې چې نشته نو هغه ما ته وویل چې ګوره د وفاق نه موږ په دوو قسطونو کې ماهانه پیسې راځي یو قسط موږ ته په 14 یا په 15 تاریخ راځي نه نو رابه چي کنه لا 15 ورځې شته واره بالکل دی دویم قسط چې کوم دی هغه به موږ ته راځي 27 یا 28 باندې اب هم راشي اب هم دغه راشي او دغه خو ضرورت هم اوس نشته چې ته په 17 ورکې نو بس هغې آرام شي تا سره بچت پرتي ما ورته وویل چې څومره به تاسو لا ړومبی راشي نو ما ته وویل چې ړومبی قسط موږ له راشي نو دا به تقریبا د 18 نه واله د 20 ارب روپو پورې راشي دغه ما ویل دویم وایي دویم به موږ له راشي تقریبا د 10 ارب روپو یا د 12 ارب روپو مال ټوټل خو به ټیک شو 32 روپۍ مال دغه کې ویا مسله دا ده چې موږ آلریډي اوور ډرافټینګ کړی دی په لاسټ سیلری کې تاسو په ځای دا علم هم وي چې لاسټ سیلری په وخت نه ده ادا کړی شوی هغه د یکم په ځای باندې په 4 تاریخ دغه ادایګي شوی وو بعضې 4 ته بعضې 5 ته بعضې 5 ته یو څو ورځې مخکې خبره ده کنه بل هفتې خبره ده تقریبا اوس د خیبر پښتونخوا مال تاسو ماته ویل چې موږ خو او صوبای حکومت ته تجویز ورکړو چې نه کوو نه هغوی وایي چې نه تنخواه خو به ورکوو بیا ورته موږ دا تجویز ورکړو چې ګوره پیسې خو موږ بالکل نشو ورکولی خو که تاسو ډېر زور کوئ او موږ بیخي بلا بلا سیزونه چې کوم دی هغه ودرو خاص کر په دې پینشن کې هم لږ دغه وکړو نو موږ د ګریډ 16 پورې به زاید صاحب پیسې ورکړو ایک نه 16 پورې سکیل چې کوم موږ د دې نه بره نشو ورکولی خو لیاس صاحب زه تاسو نه یو ته پوس کوم وایي سر نمبر ایک خبر خدا دا چې دا تنخواه په بجټ کې منظوره شوې ده د 1 جولای پورې ټوله تنخواه منظوره ده کنه 1 جولای پورې 2023 پورې دا غیر نه علاوه څومره ترقیاتی فند چې کوم هم منظور دي تیل هم منظور دي روټه انټرټینمنټ خو دې خو چې بسکټ دا منظور دي 1332 ارب روپۍ منظور رنگ روغن هم منظور 1332 ارب روپۍ منظور دي نگران حکومت چې چالو شوه دي نو وصولیان هم دي ولاړې کنه کو ولاړې دي ندیواله کې پر لګیا د خپل کار کوي میونسپل کمیټي خپل ټیکس اخلي ایکسایز خپل ټیکس اخلي اخلي کنه اخلي لیاسب دا غب شپته ما خبر اورا تنخوا ار یو شی دي سره ده پیسې او سره دي خدا پرون چونکی کابینه او ما خبر و چې موږ سره پیسې نشته نو دی اوس دا شو کوي چې موږ سره تنخوا لپاره پیسې نشته دا څنګه خبر تا تر کې اتی فن ټولو درو خزانه ته دراوالو تا چر دوایانو کمې پیسې وي ټیک شو 5 ارب 70 ارب روپۍ هغه دم په خزانه کې ساره کې ډیپټي کمشنرانو سره چې کوم پیسې واجم راغونډې کړې اته سره بچت پرتی دي کمی چې خختې لوټې ته پیسې اتلې هغه دم ځان سره بچت کړې
प्रति दस हजार पैसे का ना आधा हजार प्रति उन्नीस हजार तो उड़ोला वर्के ठीक था वर्के का ना दाता रकम जनर उड़े दस सोच होता था वक्त के पकारो भला खबरदार दा पैसे टूली मंजूरी दी लिहाज से और दा प्रति दी खजाने सारा जदा न पूछेगा मैं चिदा वाले दा गप लगे मैं वक्त दा उसको जाहिर से खबर का वाले जमंग चूंकि तो बजट नौ फीसद इन्हिसार दा वफाक न रागली पैसों बांध रहे اغه مغی مختص کلی بجټ کې پاس شوی دی اغه اشاره ولې نه نه خورا کلی لاندې او نه زه دا نه مې اشاره ولې نشي لاس او سوال ما هو تاسو وخت یو لې چې 24 ارب روپۍ نه سیوا زمنګ چې کوم د فیډرل اسایمنت کې پاتې دي تقریبا 59 ارب نه برابر چې کوم نه زید صاحب زمونږه په پن بیرې منافع او بقای جاتو کې پاتې دي اغه 59 خو زه خیر کوم لرم نه کې مثال نو تنخواګان خو دې سر ست سوال نشته کنه ماز دا نور کارونه بودرګي کنه نور دغه بودرګي ماز دا د تویلې تا ته پته راځي چې د وخت تاسو خپل پته دا بلا ملازمینو خاص کر د پروجیکټ امپلایز تام خا چې کوم دا د ورک لیکي د پی سی 1 نه او د پروجیکټ کنه پروجیکټ وی د دې تر خا ځای چې کوم ځای ورک لیکي د ای ڈی پی نه ورک لیکي دا ترقیاتی فند خوري نه چې دا کرنٹ فند خوري هغه مبلور جاری شوی ټیک شو اوس دی وخت چې کوم دی د صوبای حکومت وي چې موږ سره نشته لري زه صرف تاسو یو سو اعداد شمار خمه دی وی چې موږ ته دی وخت کې په اکاونټ کې زمونږ ماکسیمم چې کوم دغه لري موږ سره 13 ارب روپۍ دا تا چې کوم اکاونټ 1 تفصيلات خو ته ښه دی وی چې تاسو په دام په دای زید سه چې دوی ای ڈی پی چې کله دا نړومبه 50% په جولای کې جاری کی او باقی 50% ای ڈی پی تاسو په دای زید سه په دسمبر کې جاری کی 50 دی وی خو 25% جاری کی سلور کې څونو کیږي هغه کې دا وی زید سه تاسو خپل پته را دا آن ګوینګ پروجیکټس ته جاری کی او د خرچې مطابق جاری کیږي نه چې خرچه خو او شی بیا دا غنه پسې او زید سه دی وی چې مونږ ته دی وخت کې د ماشي مشکلات سره چې مخ نه مونږ ته سس دي دوړو سبسډي چې کوم دی ردی پیسې پورا مونږ سره نشته دي صحیح دی وی چې مونږ نه ایم ٹی آی اسپیټال ته شپږ ارب روپۍ ویلې په کار دی مونږ سره نشته دي ښه ګډ نه صحت کارت د پاره مونږ سره چې کوم دی سلور ارب نه بار پیسې په کار دی ام نشته دي لا ان اورډر د پاره زید سه یو ارب روپۍ ویلې په کار دی چې پتی حکومت چې کړه ته نغې پتلو ته کې شپږ روپۍ جاری کړې وي پولیس ته فری کتابونو کې چې کوم دې مونږ ته دی وخت کې صد بره یو ارب روپۍ نه سیوا پکار دي د فری کتابونو 10 ارب روپۍ ټوټل پروجیکټ ته خو دې وخت کې وو چې او دې کې تقریبا 3 ارب جاری شي وي دي او لکه باقي 7 ارب بقایا دي بقایا دي چې څنګه دې وجه نه مونږ سره چې کوم دې وخت کې لا پیسې نشته لري او خبر پختونخوا بیخی دی وخت چې کوم دی پختو کې توي پټا په ولاړ دی له سب زه ته یو وړه خبر جی وای وای زبا دا وې م چې ګوره کدی دا خبره کوي چې موږ سره 13 ارب روپۍ دي کنه نو زه ته صرف د یو ډپارټمنټ ثابتو م چې څومره پیسې دي 5 ارب روپۍ بجټ چې کوم دی دا صرف او صرف د ډی جی هیلث ډایریکټر هیلث سرویسز چې کوم ډایریکټریټ ته دا غي د دوايانو او د میډیکل سامان دا بجټ جاری شو او دا خزانه واپس اوچت کو په 13 ارب کې 5 ارب غلاړي ټیک ده لاړي کنه نو 100 پاتې شوې 18 ارب روپۍ پاتې شوې اوس دا 18 ارب روپۍ چې کم دي کنه دي کې د ایم ٹی آی د پاره 43 ارب روپۍ تقریبا 40 نه 43 ارب روپۍ مختص شوې وي هغه جاری شوې وي هغه کې څه پیسې واپس لاړي ټیک شو 2 ارب یا 3 ارب روپۍ تقریبا هغه ته جمع شوې پاتې 15 ارب روپۍ شو له حساب دا 15 ارب روپۍ چې دي دا د زلو صرف د دواینو او د میډیکل د سامان پیسې وي د اکوپمنټ هغه مو چې تکلی نو دا خو د موږ د 13 ارب یادې دا خو صرف د هیل ډپارټمنټ نه برابرۍ غلې حساب بل خبره 3 ارب روپۍ تقریبا د هیل ډپارټمنټ بجټ ته سالانه ترقیاتی پروګرام د قبایلو او د خیبر پختونخوا پاغي کې دي صرف اوسه پورې تقریبا 5 ارب جاری کړي په 5 ارب کې 2 ارب خرچه شوی 3 ارب ته واپس وچت کړی دي نو له حساب دا خو بیا بس زبوه مې بس دی به ټیک وي او وس زه په ګورا زګه دا بریپینګ چې دی له حساب ګورا دی بریپینګ کوي خو کدی دی بریپینګ به الډیر مزه وي چې د سره محکمې خزاني سیکریټری سیب ناس وي او غدا دا د شمار پېښ کوله یا دی یو ډاکومنټ پېښ کړي وي چې را دی ډاکومنټ مطابق دا خبره کیږي کنه نو له حساب دا بس او وی خبرې دی کوي له حساب نه زه د تا خبرې نه کوم یو خدای دې چې ستاسو خبره صحیح ده چې دوی بیخي ځان
دنیا تخی چمنګ سر روپے نشته لکه سر 13 ارب خودی سر دیو ډپارټمنټ پرتی دی کنه نو دا نور 32 تنتی ډپارټمنټ چرته لا خپل اسه داسې چلے دوی چې تکما دا د شمار او داسې زونه کوي ما تاسو ته کوګللې چې دې نگران حکومت سره د دې ډیر غلط غام دی چې صدر پاکستان فیصله غلطه کړی دی دې نگران حکومت سره وی چې ما سره خود سوبي بالکل غم دی ورې لري دا غوېلې او تل لږه وایي چې نه او تل لږه وایي بيخي دا دی اوس ورما اوس که څنګه چلې ویلا وی دا کی خو دې نه کړ سره دا غم نشته دی چې د وفاقي حکومت ته چې مال خپل پیسې راکا پیسې راکا انتخاباتو کله حاصل مزید سے خپل صحافتي کیریئر کې ما یو وزیر اعلی لیدل چې هغه پیسو لپاره جنگ کړو او دغه حمایت الله سے به ان شاء الله د ورځ دوکرا وایلو اگه به هم تصدیق کی اپرویز خټکو اما توی چې د دې بیلې تاسو ته پته زمنګ د خالص ګټه شپږ ور بروپو باندې 1992 قرار وای ولا لوا پرویز خټک په 2015 کې په نپرا کې کیس واچو چونکی نواز شریف سے وزیر اعظم زه ارنګ زه خدا به ما دا دغه خبره ده هغه ما توی چې سر په نپرا کې کیس کېده کنه وی زما توقع دا و چې یاره سیکرټری به راځي یا چیف سیکرټری به راځي وی پرس خټک به دا قشن ناست او راغلی به تیار د دستاویزاتو د دغه به ډکو مکمل تیاری سره سیکرټری دا به تیار او چې کېده به یو سیکرټری به راځي کو چې دا وایه دا وایه دا وایه او هغه کیس زور زاید سیم چې شپږ ارب روپۍ یک دم اتلس ارب روپو ته ورسېدې په هغه کال ټریپل دا په پکې شو ته او هغه او هغه پیسې دی وخت کې دریش ارب روپۍ دي زاید سي صحیح ده ځکه چې نپرا وابړي ته ویل چې فیصله وکم که خبره سیټ کوي هغه ته چې موږ اوټ اف کورټ سیټلمنټ کو عدالت نه بار به خبرو خبره وروغه کو بس نو پر وروغه کې فیصله دا وشول زاید سي چې موږ به تاسو لا پر یونټ چې کوم دی یو روپۍ درکو د بجلی یو یونټ او په دې کې به موږ زاید صاحب سالانه 5% اضافه کوو چې ریټ سی واقعي کې یونټ نو خامخا وځي موږ به بس دا به زموږ فارمولا ده چې موږ به سالانه 5% اضافه کوو نو ما ته غوي چې دا اوټ اف کورټ سیټلمنټ کې دن د دې غ اګریمنت چې کله ساين کې دن پاري کې مزو او پاري کې پرز خټک وګلګې دا او دوه وړې ته بیا ویللې چې ګورې زه اوس هم د خپل حق نه محروم دغه یم محروم خو چونګه ماته پیسو ضرورت ته نه دی وخت کې زه په دې پیسو ته سره خو زه بیا هم د خپل کیس لړاوم دی وخت کې لږ وختي ته ور زده دا کوم ستاره خبر مې زکه کوله چې ما په خپل لای کولی ده او په هغه پیسې چې نه ام ام حکومت سیوا کړې وی هلن کې 110 ارب روپۍ بقایجات تر وړو خو پیسې په نوې اضافه کړې ان پی په وفاق کې خپل حکومتو پیپل پارټي پیپل پارټي سر هغه پیسې نه ویسي هغه سر صبح په دې خوشاله و چې نوم بدل کړو باقي تاسو پرویز خټک اوټ اف کورټ سیټلمنټ کې زاید صاحب یو خو د 6 ارب روپو نه 18 ارب روپۍ کړې نمبر 1 دویم 70 ارب روپو بقایا جاتې په ور واړول له سب ګره خزانه خو په خو بچاګانو سره و تاسو ته پته ده کړه اوس ما نه اساس یو خبر وکم خزانه خو اوس نشته کنه او یا مشومانو سره دی هغه په کې پیسې ورچي دغه ته خزانه وای اوس خو بانکونه دي کله چې موږ د خزانه د لفظ استعمالو د دې مطلب دا رځ د کلم نه خالی کیږي ٹھیک ده لهغه سب کماته یو سرکاري افسر چې کم نه هغه صرف ماته صرف د دا وای په دې ټي وی کیمرا دی راشي او دا دا وای چې خزانه خالی ده به زه ومنم ادروایز سرکاري خزانه دا ډو خالی کیږي نه لهغه سب دا ټول غب شپ ته تنخواګانې چې کم ده تنخواګانې اول چې کم نه غو منځوريږي تنخواګانو له پیسې پرتی کپرا لګیا دا خیبر پختونخوا چې کم دا د ریوینیو اتارټی دا هغه لګیا دا دړه دړ پیسې جمع کړي میونسپل کمیټي لګیا دا هغه جمع کړي ټریفیک پولیس لګیا دي جرمانی روزانه بنیاد باندې لګي ډیپټی کمشنران لګیا دي دلته وړو نیول دلته دا وکړو جرمانی لګیا دي پټواریان لګیا دي خدړه دړ پیسې پیدا کړي او پیسې جمع کړي لاسه خزانه خړه کړه خو مسله دا ده چې بس د تیلو پیسې نشته تیلو پیسې نشته دا بنیادی مسله دا ځکه چې دا تیل زید ملحاظ او د یو مغړی په گاډی کې نه د غټ افسر او د وزیر سره په گاډی کې چولې کی پروګرام د نخ من روان دی د بجلی لوډ شډینګ دغه چې ګرمي لګم سی واشي د دې بجلی د تارونو متعلق مشهور ده زمون او خاص کر د خیبر پختونخوا چې دې تارونو باندې پرخم غورځيږي نو وړو والو چرته لاینونه خراب نشي بجلی بوزي او چې بجلی
ډیمانډ سی واشي ځکه چې ګرمي سی واشي نو به خلک پکې لګي مکه خسر دی نو بیا هم د لوډ شیډنګ شره سی واکي سمره اضافه راغلی دا په لوډ شیډنګ کې ډیمانډ زمنګ سمره دی سس حساب کتاب دی په دې خبره کو رازو دی وړې شندمې درست ویلکم بیک ٹو دا شو زید صاحب دی وخت کې په ټول ملک کې د بجلی ڈیمانڈ چې کم دے هغه دے 22,000 میگا واٹ 22,500 میگا واٹ په ټول ملک سره د کارخانو او د هر څه د سټریټ لایټ پورې ڈیمانڈ چې کم دے هغه دے 17,294 د نننی اعداد شمار دی موږ سره شته 17,000 کنه 5,000 میگا واٹ کمی ده او دی وخت موږ سره 5,206 میگا واٹ شارټ فال لرل موږ سره کمی ده نه ټول ملک آزاد شمار وای ما روجا د بجلی کم پیدا کیږي له اساس روجا د بجلی کم په مزار روانې دي خو چې چاله مورشه زه چې زوم پر د بجلی مرجا د له اساس نه بجلی نه د دې جمعه په ورځ یو واجبہ کاری تا خو په جرنل د دکاندار سره مکه کینی بابو سره مکه د سکول استاد سره مکه اس کارم نه اس کارم نه زید صاحب جمعه بختور اور ستر نه یی چې څو ته کار یا والله بد منه د ګل پور از راشه نن د جمعه هله کله جمعه مور سره چلل دو په نه بجې شروع کړی یره د جمعه مونږ د جمعه مونږ ده زید صاحب په دې خار کې د 2000 نه زید جمعهتونو کې د جمعه مونږ کې یا 2000 د کم یاد کړل هسه کم اس کم جمعه مونږ مې 2000 خو نن سبا یو کیلومتر کې له هسه به دین سیت جمعهتون کې مونږ کې چې په دې لار تر روان شي زاید سیب کنه او لږه مخ دې خو ګورې ان تاسو په یو جمعات کې به د مسلو اوازونه راځي لاس سیب د 12:30 نه په پیښور کې چالو شي او 3 بجو پوري مونږ کې زت صحیح بالکل ټول نه اولنې جمع زما په یاد باندې په پوکم یو باندې چې کوم نه شروع کیږي هغه د ګنټګر والی یو زه دلته 12:30 بجې کې بس ما دا غوړم ما د ګنټه کړو او چې کوم اخیری جمع مې لیدل نو هغه دلته د فردوس سره فردوس کړه اپ په کوم 3 بجې بالکل 3 پورې رسې بیا غ 3 ته ورسې بالکل هغه مطلب خطبه په کوم او چا نه چې مونږ پاتې شوی هغه اکثر دلته ځان رسې او دا دا د دې حسن هم دی له حساب چې چا نه مونږ لکه دغه شي نو هغه جمع ته ځان رسول شي خدای په وجود پر ټول خار کې دغه چیر بس منځ ته نه مړه بس بیا راشه د قرنګ په روزه کې مې حساب کتابي په روزه نه پس راشه کار باندې وکم روزه دا هله کې د خدای نه یک بخته یو سمري لیکل د ساره استناستي تا په موبایل کې کار راغسی قران شریف تلاوت کړم د قران شریف تلاوت د نور موکا خدای دا سمري مولیکا کنه اول فرض پوره کړم به عبادت ډیوټي دا به عبادت وکا د عبادت د عبادت او ورځ نه کوي کنه له هغه سره سلام دی کنه لکه دا پیر ورځ ولې جمعه ورځ نه دا اره ورځ د جمعه ورځ دی زه شارټ فال چې کوم دا دغه دی اوس د پن بجلی پیداوار چې کوم دی هغه وی چې نن 70% هغه کم دی ها روزه دا کم دی روزه تر بل اړیم لس یونټي باندې دی یو وخت کې وسم خلک په چټه دی روزه دا ها د او پاور پلانټ نو په مجموعي توګه 975 میگا واټ بجلی پیدا کیږي اخوستا اب ابم ځکه نه کیږي چې فرنسایل نشته دی او تیل موږ سره نشته نه نه د تربیلی یادې خا د تربیلی یادې د پن بجلی زراعي نه دی وخت وای چې مجموعي توګه د بجلی پیداوار د پن بجلی نه څه د شپږنی مزور میگا واټ نه سیواله خو دی وخت چې دا غینه کم پیدا کیږي 2925 میگا واټ پیدا کیږي دا باقی غیب نه نه دغه نشته دی او به کمی دی او به کار اورای ساری کړی دی او به کار اورای ساری کړی کار اورای ساری خلکو بدل او د ګیس نه چې کومه بجلی پیدا کیږي نه هغه پیداوار 50% کم دی 50% کم شوی دی الته کولی والا مسار نه سرکاري اروجه ته داغم کنه سرکاري پاور پلانټس نه چې کم دی هغه وي 2500 میگا واټ بجلی پیدا کیږي او دلته چې کوم آی پی پیز دی دا غوی بجلی چې کوم دی په دې وخت په مجموعي توګه 8900 میگا واټ بجلی ورکړي سولر نه دی وکه 100 میگا واټا بغاز نه چکم دی 62 میگا واټ بجلی چکم دی دا پیدا کیږي اټمی بجلی ګر چکم دی هغه دی وخت کې 2825 میگا واټ بجلی پیدا کوي اوس نه پیدا کوي نه نه دی وخت دا پیدا کوي خو د دې کیپاسټی د دې نه نیمه سی واده اوس دا پیدا کوي خو لږه کمه پیدا کوي کنه یعنی مجموعي توګه موږ په پیداواري صلاحیت د 30,000 میگا واټ نه پورته کولای شو یا
بلکې سیوا دے دین ہم ٹھیک تا خود دین سیوا کولی شو خود دی وقت دوی نه دا کی د دې وجه نه دایت سے پچم گاوان کی به اوس د دې بیلې دروش اوس په خبر پتون خو خلک وی چې څنګه د خبر پتون خو په پیک اورس کې د پیک اور د زمان مطلب دی د جون جولای اگست د ګرمه چې پکې هم لګېدلې اے سیم لګېدلې د بارنواله تر 4 بجو پورې زمون ته مجموعي ټول ضرورت چې کم دی هغه 2300 میگا واټ دی د پیک اورز کې 2300 2300 میگا واټ دی ٹھیک ده منګلا نن زمون ډیمانډ چې کم دی هغه نن وو 1470 میگا واټ منګلا 1000 میگا واټ مونږ ته نه راځي نه نه نن واور کړه نن چې کوم بجلی منګل راکړې شوې ده هغه دا 840 میگا واټ لیا سب زه خودی ته یو احسان وایم د وفاقي حکومت بجلی دومره ګرانه ده که پوره 24 غنټې له درکړه خلک به وتښتي نو دا چې دا لوډ شیډینګ کوي دا ښه کوي لیا سب په سخت درمانه تیرې شي نو میاش خیره کې بل خوشاله بل بر باندې کم راځي نام یو دلیل دی نه نه هم دوه کومره سب علي حضرت اجازه ترا کې الله پامان